يلو پر راغلي دا سټيم دي چرته تللي وي بيبي پر پټوان مي لا ګولي وا ها پر پټوان لا ګولي وي دا ټيم سره پر پټوان دا سټيم دي بيبي ها احمد دي راځوي کرا وي مان نو جني ولي وا او گا شاداوي وي زبا نن را پاسم پښمني لا او نو ولي تسه کې تم را پاسه سو بيبي ما را پاسه کینا پارم بچي يا محمد يوسف حسين خلما هذا لالا دي هغه نشني ولن دي ماروي هلا بيبي تگي شوما هلا بيبي مريم يوچا يا بچي دا دون آسان کار ندي او ګور داسې کار چې کله تم د توتي ګول مرشي کنه نو بیا به تم نوي سيدا ني ني ما برا باسه يا بچي ويم لا لويش پاپا سر پرتره زو دشه بیا به غپ لګو شابه د يوسف نو خي دا اينځم نو لزه دا ولې خو خوب د باندې لګیدلې ها زرتم چې نا وخته پورې ما ګرځا یاره خو بس تاسو ته بس وای دا اوسنی واړم والله که خبره اومانی ته ورته وی چې لکه نا وخته ما ګرځو ما قبا نا وخته ګرځو تو ته بلې تلا اوس دې رو د شوی مړه بوتر دا ټیم ساده ګرځي دو دی دا چرته روکې وی وی تو ته ګلا دې پر پټوالې اتلې وبا مړه بوتل دا پر پټوالې ځان نه ایره کوي ها زستا مشرور ما غوګون به باندې مات کړ نه شي غوګون خو نه ماتيږي لا سور به باندې مات کوم او کرا او زل د ناسې مې د ګیو بډې رسک ما مړه بیا م د سار روجي او بنو شو سکلي بیا ما خامه پوري تو ګل ما پښمنې لا پاسه نه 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 پښمنې له بره نه را پا نه سي التا ضرور مې شګا نه نه ضرور خو دې ما خو ګور دې کاته کې دی نه ما زکه چې پښمنې را پاسه کنه نو بسر صبرانه راتو کی ما بنار فریدی او بیا با روجه مونږ نی وی او به نه رسې ما ته معلومه اوس په پلی چې وبوس کما نه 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 تاسو نه شم را پاسونه پدې ټالو نو مزانګه ها تو ګلا روجا ګرانی هو سانا نه تا ګور وی روجا ګرانی کا سانا و مې روجه تومرا ګرانی کنا د پښمنۍ کې بخورا کو کې نو بس بیا به د سار چیم نس کې د غرمې پر ټیم نه خوري ما خام به بیا خوراک کې او کنه دا سه آسان کار نه چې کله غټ بیا به روجه نی وي ها او پښمنۍ کې به بی بی را پاسي او بس بیا به را پاسي دیم نشي او وسو چې ما را پاسه وا راځه چې وته شوشا به او راځه سان را سوا او کنه ستالا کټ بی بی سراب تسملی زما دا کټ تاسو ما و پښمنی څنګه کاوه زه نن نو دا کې ګما پوی هو بو دا کې ګما دا پیسې به مې ستګې غړي نو او خو دا کې ګما بی بی بیا پښمنی قسم ال راغشتي وی تو تی ګورا پاسا او پاسا او کنه خیر چې په خو د شمزه نو چې کله راځه خو فون را کی نو بیبم کله د خپل را کی او کلم د غوګ نه را کی او کنه دا کار خنه دي خو بس پښمنۍ له خبره پاسې کنه چې روزه نی وی چې پښمنۍ دې نه کړي نو بیا خو روزه نه کیږي او نو په دې باندې ځان خپې ک تو تی ګولا اس کپ نه دي او کنه بس او د کی کومه خیره او د کی دو دعا ومه اللهم بسمک اموت و احیا ریانا دو د کی دو دعا او یا او دشا او نو یوره
نوب ما پشمانی برانونه که ها توسی گل زویمی جولو دشو یار بچی تاله جولو خوب ندرزی او دشا کنشار و بچی راسته تیم دی اگه یاسو لوخی پا دی بیارا تا پشمانی گرانی کنا سر اوچت کار نمس ماهی چوسی دا وقت دا اوی دا وقت دوا او ای بچی او دشا ها بسم الله الرحمن الرحیم یا اللہ تمالش بانگ Nope. Mama, la udde, kare kambal ke kho nakh kare do. Mari chule fasi dili de. Sta sa khyal riyana. Vikh padi pridu vikho. او کنا ما نار پلیده پشمانی که پاران نسیدید آقا چر گوتو خومه ما نمخ که را پاسیدل زا خیر دورگا چی بی بی را پاسیدو تاسو برا سر پشمانیو که گادر سار تنگی ما نوپ اللہ پاکم خوشا لکا پشمانی لپاسه دا خو ټیم برابر دی بس چل دی ریاض خوده دی دا وګوره د چرګو له خوب نه ورځي بس لیټ بلي نو بس ټوله شپه به قلستېږي هم توتي ګوله بودرې ورځمه چې هغه چی په اور کېږم نو بیا به یې راپاسومه بسم الله الرحمن الرحیم خدایه پاکه تبل شي یاره خو توتی گل زوی مړه دراله پوخ کو ویم چې واړی نو یاله پشمنی لم را پاسوا او چې بیا غټ شي نو بیا به لړ چی اوس بیګارې ریان ته خیال وی پشمنی لم را پاسوا تاری موږ له دې بل لړ پوخ کو او ته لګې ما پشمنی لم را پاسو وای دا څه چل کوم چې لګا ته ما پر تر غوم سره کوم پورې دا ول دا اول دې توتی گل ورزمه چې دې را پاسو مې یاره خو لیره له پوخ کو په چغو سرو خو او نشو خو تورګه چې اوس ول ورشم خواله توتی گل بچی اے توتی گل زویا بچی پاس شام پشمانی لا چه به په حق لزر کواله شام زر پاسا یار خویم په یواز باندې کم کم کار وکړو دیخوا کله یو سره منډه وها کله بل سره او دیخوا واړم را پاسوا توتی ګل بچی نه را پاسې درشمه بس ته کنه ظالم اړه دراله پوخ کو دانه ما گاونډیانو د دې ماشومان به ولوس را پاسو چې سوري را باندې سمو وزر کوا چاته و چاته نه پروا نه کوي نو یار نو نو نو
يا بچي تو ته ګولې بیا پاسه کنه شابه دا وخت یې ستیم شو بس دی ومړې زبېمې يا بچي به داسه باندې کم کنه اخوا بوس ریار را پاسه شابه زر کوه بس ارسه یک دبه شابه اوسې زر بس قیمه به د سرکړه زر را پاسه شابه زر کوه ها زار څه پدره یک دم چر را پاسې دلې او نو یا بچو شابه زر کوي نه وخت دیلا زار څه پدره یک دم زر کی نه شابه یا بچی ته خو په خبره پیږی ورته نو اقل ریان درا پاسو سکه بچا وانه درا پاسو گاونډین اقل را پاسه ته پاسه دا سټیم نه کوه مله بیبی زه ودا کیګه ما وستا سرو جوړې یا بچي پاسه مخ لاس وینځه خو بل تختي یا بچي سکه بیبی زه نه ځم سم کنه پښمنه کېته مو ها یاره خدا دې دې لاس نه پاسه دې وسه شابه زه مخ لاس وینځه پاسه ګلې تا فلز نه نه ما یا بچي تم دې خزه بس ورس زه شابه تم مخ لاس وینځه شابه مړ بیبی خو سي پیسې دې واله ما اسې به سمې لی وای ستان لاس ریانه مرا پاسلو په خبره ته نه پیګې څکه زان نه خوب تختو ما خو په دې چې نه تختو پاسا مخ لاس ضروري ده شابه خدا به بي زه بس ته درې باندې سره کې زه درغلم ده زه شابه زه درې باندې سره دوه اوس پر نه خوب تختو ما را دی ما کار خدا خوشحال کا چی زه درا پاسو لما ما را خوښه بوتره مال خوب را غلی دی چې مخ لا زر وینې شابه نا وخت دی اوی ما مخ په دې تین ته ماشه شابه درې له زر راځه ها ریانا مانا زه په وی خو دی ما نو او زما غ چر غټوم پښمنی نه دی کړی راشه راشه یا بچی یا بچی تا چر کې څه حالت کې مړ بیبی ما چر غټې نه مینه مخ کې را پاتې دی او کنه ماشاله دا ډیر خوار دی مړ بیبی بیا د ساره چر نشم را پاسې دی پښمنی میکړی او چر غټې را تخو کې پیخ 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 پیغ به کيو يا بچي بس دا خبر فريده اوس دا چه مې اوس کې نو بیا به کپلا ګور غنو بسم الله الرحمن الرحيم خال بيبي خير ز ثواب وګټو زما دا منونانو چر غټي مالکا ګور را تم ها ماشاء الله قیمه دا کدا سدي دا قیمه دا او دا کوچ تشابو الله دا تاسو خري ها بسم الله وعلى بركه الله والا والا ريانا والا والا خوشاله بیبی کاسو ځان سره وړه کنه مړی کاسی په سیګرزم کنه بچی کاسی لیکه هر شابه شابه زرو جنہ ماشاءالله دا بیبی لاسونو کې ډیر خواږه دي کنه څنګه کنه دا دغه مور نه دا هغه خصمه دبل دبل ډوډا بخای دا احمد څنګه او متل کریم کول نه بخي مرچکی پکې سم مور اچي بسم الله الرحمن الرحیم بیبی دا وای دا سر تکی دا سر ټیک دم دا وای زه شاو شابر یانه بچی نن به دې روجي ها او ډیر وفا کې ګرځې نه
الله مبخا پاو وخ پاتې دې د خوراک سکاک نه ځان پاریغه کې بی بی اله نه کو وی پاو وخ پاتې دې د خوراک نه ځان پاریغه کې آ بچی و مې شپ زر بس بی بی زر زر پکوړې سره خوره مزه بی بی اوس پر باندې بانګوي کنه ورځم هغه چرګوټولم پښمنې کوم چې چیرو چې بیا مې نه تنګې ده ساره د شاو بچي واشه بزر لوخې ټوله مله دا والي والي زه خدا سي ستاسو نه بغیر پښمنې نشم کولی کنه نو لمې خپکیږي او والا این اینی اله نوره شابه شابه خواه لگ وقت پاتی دیلن زر زدن مرکیه زر زد شابه گنزه قد قد که و خوری نه خورا پخ بلا دقی شاب رادی خواه شاب رادی خواه تزان لیاری گینو یا بچی شاب زر که ولا دا وخت دی او داس چردا موکه مونځه موکه شا به و دشه او بی بی بس مانځه ته ځان تیارو ما بس ځان فارغه کې ښه ټیم لګ دی زه مانځه ته ځان تیارو ما بچی او بو نسکی گیدی روزا منی ماتی السلام علیکم مامو و علیکم السلام سنگر یانا خی هاو چر تروانی مامو روزا میرا نوپ پرشتاوه هاو مبارک شا ایلکا ویم روزی نیونشی سا هاو انا ویم تا خود اینام قابلی ها مامو اینام یم اینام کو می نظر کو کو چې سره اینام مرا کوا نو زوالنو تاسو چلو کا چې دا سل لوبستا اینام شو چې کله رو جماعت یو کې کنه ځان له خشته کبینان رو لسیدا ها زبا چې دغه صاحب خو خشته رو جینی و ها ها او پښمانی لا نه پاسیدم او ورا کې می موکړې او روزی ونی سلا او سل لوبستا ملاو شوی السلام علیکم کاکا جی وعلیکم السلام بچی کاکا جی ولی دلتا ناستی یار بچی دلتا میں اگر نیک سر دیاری کڑی ہوا نو دا جی را تا خولی دی وی دلتا را تا کین ویجی در زمان وی بیا با دیاری در کما ما وی کو دا دیاری را کڑا نو کور کی سودا مو دا نشتا ما وی رو جماد لی بی سودا مو دا یو سما کاکا جی ما در رسل لی پیاری دا والا بچی اللہ لی تاری خوش آلے کی اللہ لی ستا بشان بچی ار چالے ور کیا کاکا جی نا وقت تاری بانگ بے باندی ہوئی زا پانی باندی سکور تا یو سا سیدہ سیدہ بچی بس زمان سیدہ خوا زا کاکا جی سلام علیکم وعلیکم سلام بچی زا پا مخد خوا راز بچی چی تال مرسا والی ما اور جماعت لیم سو سودا مودا یو سو تیم لگ دی زا چیزو بچی پاسا رمضان مبارک رمضان مبارک